بسم الله الرحمن الرحیم. د اکسیجن کارول، یوزز اف اکسیجن. اکسیجن موږ په کوم ځایونو کې د استفاده کولی شو. نو اکسیجن چې دی په اکسی اسیتلین څراغونو کې اکسی اسیتلین اکسی اسیتلین څراغ چې دی، څراغونه اکسیجن او اسیتلین د دې نه موږ څراغونه جوړ کړي، او دا څراغونه موږ د فلزونو پرې کولو دې باندې موږ کولی شو چې فلزونه چې کو پرې کو، او همدارنګې ویلډ کو، لیم کول، ویلډینګ چې ورته ویل کېږي، ویلډینګ، ډینټینګ چې ورته ډینټ یې که راته صحیح ده، ډینټ کول او پرې کول. په دې دواړو کې موږ د اکسی اسیتلین څخه د اکسی اسیتلین څراغونو څخه موږ چې کوو ګټه اخلو. نو یو د فلزاتو د پرې کولو او لیم کولو دپاره کټینګ ویلډینګ ورته یو کټینګ اینډ ویلډینګ، کټ کولو او ویلډ کولو دپاره موږ د اکسیجن اسیتلین څراغونو څخه فلیم څخه موږ چې کوو استفاده کوو. دویم چې د په روغتونو کې د تنفس دپاره موږ د اکسیجن څخه چې کوو استفاده کوو. نو د زیات فشار په وسیله اکسیجن چې دی په کپسولونو کې د زیات فشار په واسطه په کپسولونو کې د اکسیجن ځای په ځای کوو، او بیا د سیندونو لاندې کله ځي یا د ځمکې د اتماسفیر د پاسنۍ برخې ته ځي، نو دا موږ د تنفس په توګه چې کوو موږ د اکسیجن څخه بیا استفاده کوو. نو هغه ناروغان چې مثال په توګه هغوی د هوا له اکسیجن سره نیغ په نیغه ګټه نشي اخیستلی، نو بیا د خالص اکسیجن څخه ګټه اخلي او تنفس په اخلي. همدارنګې مصنوعي سپوږمکیو او هغه راکټونو چې فضا ته تغول کېږي د سون موادو په توګه د خالص اکسیجن څخه څه کوي استفاده کوي. سون موادو په توګه سون مواد د خالص اکسیجن په توګه سوځي. اکسیجن موږ د سون موادو په توګه نه استعمالوو، بلکې سون مواد چې کله موږ ورسره لیږو باید اکسیجن ورسره موږ ولیږو چې هلته څه شي دا ورسره وسوځي. اکسیجن په سون کې سوځولو کې څه کوي کومک کوي. د سون مواد یې د خالص اکسیجن په واسطه څه کېږي سوځي. اکسیجن هم ورسره بیا لیږل کېږي په سپوږمکیو او راکټونو سره. صحیح ده. نو مهم چې دی هغه موږ سره حیوانات دي که نباتات دي د اتماسفیر اکسیجن چې دی د تنفس دپاره څه کوي دا استعمالوي. همدارنګې سلفر ډای اکساید چې دی د هغې نه موږ چې کوو موږ استفاده کوو، بیا ګوګړو تیزابونه دا شیان دې موږ جوړو. نو هغې چې د سلفر د اکسیجن سره په شتون کې دا سلفر ډای اکساید او سلفر ټرای اکساید مرکبات چې دی دا موږ سره جوړوي.